نيري خبره دا شعر غو زر کر دا جو وایا مړ کپټول کلی کې وس پچاو نه رسینو اها د دې اجي سړی گریوان خو چرته تل نه دي ډیر خدي ته تر مان اجي سیمې نه کړل دا او بالکل ها او چا سره کړل دا نو دا دا هو دغه مته پوس تاسو مکه ویشي لکه مجھ سے مت پوچھ میرے دل کی کہانی ہمدم ہائے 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 اس میں کچھ پرد نشینوں کی بھی نام آتے ہیں آغا ابراہیم تاج سرم جی ہمارا کا کولے نو موتے تا سمینہ کھڑے دن ویتا تے ولی ہوئے میں یار سہر کے نوی نو ما خام خو چرت تلے نہ دے کو بد جون سر ناکام خو چرت تلے نہ دے بلہا میں خوخ یہ خو جرگی در باندې نہ کو ما یو مرور پس ټول قام خو چرت تلے نہ دے الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه در رب ذوالجلال چې بخون کی او مهربان دی قدرمن اختریب مرزی ما تاسو استاد خپل پانه نه نیخ پنیغه حاضر یم یو ظلم بیا یو هڅه کړی دا یو کوشش مو کړی دی د ډیر ګران قدرمن رور زه تر امان جسب خول راغلیو تر ډیر وخت پورې مغختل چې غوی سره کینم دا غوی د جون په حواله سره خبرې وکړو په خپل پروګرام درون ملمکه وته هر کلیم ما یو جهان مننه کوم دا وخت را کولو دا غینه مخ یو دوه درې خبره دا غوی شخصیت پانی کول غواړم انتهایی اجستبیتا او د اخلاقو یو نمونه چې زما ور سره پړم باندې ورځ باندې رابطه وشوله ما وی چې وخت پرای کی را باندې کی مصروف دی ژوند دی هغه په ډیوټه باندې وی خو چې څنګه ور سره ما خبره وکړه نو دومره مینه یې را لراکله چې ما وی زما د سره چرته د لسو کالونه گپ شپ ته یا رابطه زمون یو بل سره کیږي لاول هو جی ستاسو یو جهان مننه کومه خوشاله شي کور دی ودان د خپل پروګرام د پارمیټ مطابق خپل نږدې په جنگلور سره او کې دنیا ته پته دا لر او بر پښتانه چې کوم دی اغستا سومینوال دی د شعر په اړه باندې تاسو ټول دنیا پیژني خپل نږدې په جنگلور سره او کې جی شروع کوم په نام د خدای چړي زیات بهون کې او مهربان دی درود او سلام پستر لار خود اول هلډي رضیا تمنه کوو اختر یوبا تاسو تاسو کوم همکاران چې تاسو راغلي کیبره نشاته ولار دي چې په دومره مصروفه وخت کې بیا د جمعې ورځ دا ډېر لاند وي تاسو دلته کتو تر راځي دا عمر زو نړیر زیات مزل لري یقینو کې سړې مړي جمع دي لم دون وخت ور کول شي سونه چې تاسو مال راک نو اول هو ډېر زیات مننه کوم الفاظ نه لرو چې تاسو شکریا پیدا کو خو بس الله دې بار بار راولو نظرګي کور ته مراده لالي او سترګې په خپل بڼو نه درنيږي تاسو زما باندې یار کله راشه زمانوم زیات الرحمن او تحلس میجز دی او د دواوی یو مشهور کلی کتوزو دغه زما د کلی نوم دی دغه زما لنډوندې په جنګلی ده زیات الرحمن جز صاحب ډېره زیاته مننه ستاسو کوم زمونږ مرکی د شاعرانو ورونو نه لږ شانت مختلف یو غوی پښتون ولست پښتنو ته پښتو ژبه ته کار کوي ډیره خبره ده زه ته لوړ نظر لم خو په معاشره کې دا شاعر چې کم دی دا وي د معاشره سترګا ده د خپل الفاظ او ادایګي د خپل ټکو اغه خایستګي چې کم دغه د چار پیچل کې چې کم حالات دی هغه په خپل ټکو کې رانغاړي نو کوشش زمونږ دا وی چې د شاعر د ستوند نوم سړی لږ ځان خبر کی ځکه چې د معاشره سترګا ده نو عموما شاعرانو لږ خلک شي بس صرف شعر ته ریکارډ کوي مونږ غواړو چې داغه د جون نم لګزان خبر کو چې هغه په جون کې نور څه کار کوي د شعر د لیکلو سره سره زیات الرحمن جس صاحب جون کې نور څه مصروفیات لري زما هو الحمدلله لګ وخت کې چې سرکاري او ادارې د کوم چې فرنٹیر کانسټبلری په نوم باندې پیژندل شي پدای کې نوکری کوم دوه دونی میا شپس کور ته ادمه یو هفته چوټي میوي هغه ساسو رنگ خواګ ملګری راځي یا چې چرته پروګرامونه وي مشاعری وي مونږ دو چې کومې ته رسیدې شو دغه د شاعرانو علاوه د ما مصروفیات دي دا راته وایي زه تر امانه جس سه بو چې شعر مو کله ولیکو کله د دغه الهام په توله کې د چې د شعر دغه ماده په ما کې شتا او زه شعر لیکلی شم کوشش هم لري ورو نه کو کنه په پرمره کې ما شعر لیکو د اردو شعر د اردو شعر او ما به سمجه کوم کور کې غل مارې د پای باندې مالی کلی دي چې لوګ مل کر خدا سے ملتے ہیں اب مجھے موت کی تمنا ہے واہ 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 نو بیا چې کله هاي سکول ته راغلم نو مونږ ته پښتو هم وا او بیا ما مخصوص کړی چې ما خو مورنۍ ژبه پښتو ده اردو د مونږ ژبه ده د مونږ قومي ژبه ده نه ما بالکل خو مورنۍ ژبه ده ما پښتو ده نو ماته به احساس کېده ماته به لکه مطلب خوبونه کې ما دغه سوچ کاوه چې نن د اختر یو سره ولاړې مو نه د نیازک سره ولاړې مو درمان سره
دا خلک په هغه وخت کې نه وو، مطلب باسین صاحب دی و، اسرار تل دی و، داسې نور ډېر ستر ستر مشران دي چې ما به خوبونه لیدل چې دوی سره ناست یم. هغه خوبونه الله زما رښتیا کړی هم دي. نو په های سکول کې بیا د 2003 نه یا د 2002 نه وروسته ما په پښتو ژبه باندې کار شروع کړ. نو کار خو اوس هم نشم کولی، ځکه چې مونږ بس یو زموږ به کار سي. نو بیا زموږ ملګری افتخار پخر هغه د سعودي عرب نه راغی، سحر صاحب، حبیب الله راهی، محبت ګل محبت، دا هغوی ملاقات لا راغلل. نو بیا ما چې دا کدا شاعران لکه ما ته د دوی مخ کې کېناستل، هغه شعر ویل خو ډېره غټه خبره، خو سوچ هم نشم کولی. دوی سره ناستم، ما ته یو عیب ښکارېده، یو ګناه هم ښکارېده. ما دوی بوجي دا اوس کب څونه کم عمره لکته او یادا دي، خو زه ملګرو وردن نه کړم، د دوی سره یې کېنولم. نو بیا دوی په ما باندې شعرونه وویل. نو بیا به کې الله دې د ټولو قدر کې کوم نومونه چې ما واغشتل، سحر صاحب پکې بیا زما په سر باندې لاس کېښوده چې تا په شعر کې زور شته، یو وخت به راځي چې ستاسې شعر به د خلکو خوښېږي او ستا شعر کې زور دی، ته کوشش وکړه چې ته شعر ولیکې. بیا چې به چېرته هم پروګرامونه، دوی به زه ځان سره بوتلم دغه ټولو ملګرو. بیا مې سحر صاحب ته د اصلاح لپاره کلام وړاندې کړ، هغوی زما ډېره ښه اصلاح کړه، ډېره زیاته ښه اصلاح یې زما کړې ده، ما ترې خپلو بچو په نظر کتلي دي. نو دغه 2003 یا 2004 نه واله تر دې دمه پورې لګیا یو کوشش کوو، او انشاءالله د کتاب آثار مې راټول کړي دي، ډېر ضربه که د یو کتاب په شکل کتاب سره مخامخ شو. ٹھیک ده جی. هر کله چې سړی یو فن ته ورځي، یو فن یې زده کول غواړي، هغې ته هغه په خصوصي توګه یا پراپر چې کوم دی، هغې ته د استاد ضرورت وي، څه ګڼې په دغه فن کې یا په دغه هنري زده کړه کې یا په شاعرۍ کې ځان ته استاد لرې؟ او بالکل همدغه سحر کتوزی صاحب دی. ما مخکې هم ذکر وکړه چې لکه مطلب ما ته کومه ستونزه راغلې، ما سحر صاحب نه تپوس کړی دی، چې ما له سحر صاحب نه تپوس کړی دی، هغه زما اصلاح کړی، هغه ما سره دا خبره نه وي، زه ویسا استاد نه یم، وزه ستا استاد نه یم، ما ستا صرف اصلاح کړی، دا ستا قابلیت دی. خو هغه یو صحابي د یو یهودي نه پوښتنه کړې وه چې دا سپی چې کله بالغ کېږي د پته څنګه لګي؟ نو هغه ورته کړه چې دیوال ته خپه اوچتې کې او تشې متیازې کوي پېښې چې دا سپی بالغ دی. بیا به هغه صحابي د هغه یهودي قدر کوي، دا زما استاد ما ته څټکې زده کړې دي. نو ما د سحر صاحب نه ډېر څه زده کړي. نو که زه سحر صاحب ته استاد نه وایم، دا به نمک حرامي وي. سحر کتوزی صاحب زمانه، بلکې د ټولې دعاوې چې څومره شاعران دي، چې څونه خلک د هغه نه مطمئن دي، متاثر دي، هغوی سره مطلب کومک کړی، زده کړې ورته ښودلې ده. دی کې اوس هم شک نشته چې سحر کتوزی صاحب چې کوم دی، هغه ډېر لوی بوزغلی کړلی دی. انشاءالله هغوی سره به هم خبرې اترې زه دی او تفصیلي مرکه هم په هغې باندې کوم. دغه زمونږ استادان دي، دغه زمونږ اتلان دي، دغه به مونږ نازو، دغه کوو به ورسره خبرې اترې به کوو. ذات الرحمان حاجي صاحب خبرې اترې به هم کوو. غواړو چې دغه قدرمندو ته، دغه مینهوالو ته ستاسو شعرونه هم ډالې کړو. د هغې نه پس پر ازو څه پوښتنې به تاسو نه هم بیا کوو جی. ښایستونه یې پلار خپو پسې ګرځي، وا ښایستونه یې پلار خپو پسې ګرځي، سپرلی هم زما د یار خپو پسې ګرځي. وا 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 وا، د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، او سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. وا ډېر ښه دی یار، د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د ماکه کې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله ده د پلار خپو پسې ګرځي. وا یار ډېر ښه دی یار، د ماکه کې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله ده د پلار خپو پسې ګرځي. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې یار بیمار خپو پسې ګرځي. وا یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. د قرضونو پیمانه یې پوره شوې، څوک عجز د دکاندار خپو پسې ګرځي. وا ډېر ښه دی یار، ډېر مننه. چې نه د نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، چې نه د نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی؟ وا ډېر ښه دی یار، چې نه د نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی؟ یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزدورو خوړلې، وا یو مې د مور لاس دی، بل مې د بابا لاس دی. وا یار یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزدورو خوړلې، یو مې د مور لاس دی، بل مې د بابا لاس دی. خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې؟ خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې؟ خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې؟ ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی. وا وا دا بیا وا یار، خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته منې؟ ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی. تا ترې راهیږي پرې حلقو مې سم اور بل کړې،
ما په لاسونو کې نیولې د آشنا لاس دی. واه ډېر ښه دی یار. ټیک تاجز یې ملالیا خو بې څوکه نه یم، زما په سر باندې د ټولې پښتونخوا لاس دی. واه دا بیا ووایه دا آخري شعر. ټیک تاجز یې ملالیا خو بې څوکه نه یم، بې څوکه نه یم، زما په سر باندې د ټولې پښتونخوا لاس دی. واه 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 ډېره زیاته مننه. انشاءالله قدرمنو شعرونه به ته هم اورو، خو زه د هغوی طرف ته چې د هغوی نه څه پوښتنې ولرو، ځکه چې ډیر وخت پس هم ګیر کړی دی. دا راته ووایه ګرانه چې ژوند انتهایي ډیر زیات مصروفه دی. یو طرف ته د مهنګایۍ لهر، بل طرف ته د کور مصروفیات، یو طرف ته سرکاري ډیوټي، ادبي محفلونو ته ټایم ورکول څه ډیره ګرانه نه ده؟ انتهایي ګرانه ده. او دغه ګرانۍ ته هم نه یم خفه چې ګنې زه وخت نشم ورکولی، خو خفه په دې یم چې کوم ملګري زما سره رابطه وکړي نو کوم ماته په موقع باندې هغه عذر وي، بیمار وي راته، مړی وي، ډیوټي وي راته، او هغوی ته زه ډېر حساس یم. مطلب حساسیت مې نن سبا وخت هم ته رسېدلې، زه یم چې زما نه څوک خفه نه شي. تر دې دمه زه دومره سخت خفه وم چې اختر ایوب به زما نه خفه وي. دې به وویل چې لکه دا زما د کلي علاقې سړی دی، مال یې وخت رانه کړ. نو چې تاسو راغلې زه په ډېر ډېر خوشحاله شوم، یو بوج مې له زړه نه سپک شو. په دې کلي کې داسې پیجونه والی دي چې زما نه خفه دي، او لکه مطلب ما سره شپې نه رابطه وکړي، مونږ به درځو ته تیم راشه سار رانه شي، بیا رابطه وکړي درځو به بیا رانه شي. بیا چې په کومه دغه موقع وګوري راځي، بیا ما ته څه حادثه پېښه شوي، بیماری وي، بل څه وي. اوس په هسپتال کې مې یو ملګري رابطه وکړه چې زه درځمه پروګرام نه، ما چې زه خو هسپتال کې موبایل یې کټ کړ، او بیا یې سهار صاحب ته ګیله کړې چې ما له یې وخت رانه کړ، دکې خو قبر راغلی دی. نو زما یو شعر دی چې زه به څنګه د لویې خبره وکړم، د خپل وران کور نغری راته معلوم دی. نو مونږ په ډېر کچا کور کې اوسېږو، مطلب داسې په یو محله کې ځپلې شان خاندان یو، او غریبۍ هم ځپلې یو، حادثو هم ځپلې یو، بیمارو هم ځپلې یو. نو مونږ سره نه چې قبر خو چا سره هم نه ښایي بالکل. نو که تاسو زما په دې دومره ګنټه نیمه ټیم تاسو تېر کړئ، په دې کې تاسو قبر مخصوص کړي، نو تاسو او ستاسو خدای چې دې خلکو ته ووایه چې دغه قبر دی. نشته نشته. نو دغه راته لکه ګرانه وي چې ملګري رانه ډېر زر خفه کېږي. ته وایه زید الرحمن عجیز صاحب چې ادبي ټولنو کې وخت ورکوي تاسو، او کومې ادبي ټولنې دي ستاسو چې هغې ته تاسو ټایم ورکوي؟ په ابتدایي کې ما چې کوم وخت کې اوس هم زه هړپوسې کوم په ادب کې، کوم وخت کې چې ما زده کړه کول، نو سحر کتو زه پښتو ادبي ټولنه زموږ په دې کلي کې او پای کې وکیناستو. د هغې نه بعد بیا د دعاو پښتو ادبي ټولنه په 1968 کې دا جوړه شوې وه، په 1960 کې دې ټولنې ته دا اعزاز هم حاصل دی چې د دې ړومبی صدر حمزه بابا و. واه. او نن سبا سحر کتوزه سے دای صدارت کی دے سلورم صدر دے. ها نو پائے کے زدا کڑے کو موسا پ نزدے کڑی صدر گڑے کے قلم ملگری پختو ادبی ٹولنا چے محمد علی ہوگیان دای صدارت کی پائے کے کی نو نور چے پ بشپ قدر کے قلم ملگری دا قلم کورنے پنو باندې و ٹولنا پائے کے منا سے کو حیات ادبی مکتب شو د فیسبوک یا د واتس اپ د لارې چې کوم ګروپونه یې پایې کې وسه شرکت کوو، چې په کلي کې یونه پدې سلورو ټولنو کې چې کوم پروګرام وي، لکه په میاشت کې سلور جمعې دي، هر جمعې د یوې ټولنې پروګرام وي. شاباش. چې کومه جمعه زما په چوټۍ کې کلي کې راشي، چې د هر یوې ټولنې یې کې شرکت کوم. ټیک ده. زه تر امانه جو صاحب واده کړی دی، او په وادي کړی نو سو بچی لري. واده مې کړی دی، او یو مې لور ده. ماشاءالله. نو بس دعاګانې راته کوي، غلور مې ناروغ ده یار، خصوصي دعا راته کوي چې الله یې ورله صحت ورکړي، خدای دې ول خپل لاړې دارو کې. زه تر امانه جو صاحب مینه کړی ده. او بالکل. ها او چا سره کړی ده؟ نو دا دا هو دغه مته پوسټ پوسټ مکه وی شي لکه مجھ سے مت پوچھ میرے دل کی کہانی ہمدم، ہائے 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 ہائے، اس میں کچھ پرد نشینوں کی بھی نام آتے ہیں. آغا ابراہیم تاج سرم جی ہمارا کا کول نو ماتے تا سمینا کڑے دن ویتا تے ویلی ویم یار سحر کے نوی نو ماخام خو چرت تلے نہ دے کو بد جون سر ناکام خو چرت تلے نہ دے بلھا می خوخ یے خو جرگی در باندې نہ کو ما یو مرور پسے ټول قام خو چرت تلے نہ دے. ڈاکٹر زار ولے زار سے پتہ کلام باندې دا وی طرف ته ورزما غواړم چې دا وی نه بلھا شعرونه ریکارڈ کما وخت په وخت تاسو سره شریک کما. صبر اتا وای جی تاسو چې کوم شعرونه وی دی ردیف ما د خو الله گواړی الله پزړونو قادر دی. اوس پتو لګی دا ذرولا اظهار سیب دی، او اوریدل می هو په ذهن کې منو په دې ردی باندې ما شیرونه لیکلو نیو ملګری کمنټ سو کچو یا جس خ شاعر دی هو کین چې کلب ته وچ دای پر دې ردی پټ کړی دی. ها نو ردی پونه هم غټول مطلب قافیه پټول نه دی پکا، او ردی خو مطلب ټول دغه هلکه استعمالی. او ما په کوشش کړو خو لکه ما ته دا پتا نه و
چې دا غزل یاد اظهار الله اظهار صاحب دی او یا دې غزل په سوري باندې ما غزل لیکلی دی نو کوشش کړی چې خپل مې نه کړی نو ارمان خو چرته تللی نه دی واه که خپل مې نه کړی نو ارمان خو چرته تللی نه دی که ګټه ونه شوه تاوان خو چرته تللی واه که خپل مې نه کړی نو ارمان خو چرته تللی نه دی که ګټه ونه شوه تاوان خو چرته تللی نه دی اوښکې مې ډنډې په لیمو کې نور ستا خوښه ده اوښکې مې ډنډې په لیمو کې نور ستا خوښه ده که ایسار نه شوې نو باران خو چرته تللی نه دی واه یار واه واه اوښکې مې ډنډې په لیمو کې نور ستا خوښه ده که ایسار نه شوې نو باران خو چرته تللی نه دی او په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه کلمې مه چوف کوه که سپو ونه خوړې انسان خو چرته تللی نه دی واه یار ډېر ښه دی یار په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه که سپو ونه خوړې انسان خو چرته تللی نه دی که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه زموږ د لوفران ملګري وروڼو ته هغه مطلب هغه بدماشي هغه ډاډ ورکوي که نه که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه برئت لتو ورکه پیزوان خو چرته تللی نه دی واه یار ډېر ښه دی یار که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه برئت لتو ورکه پیزوان خو چرته تللی نه دی او اوس یې د کور په دیوالونو لولکی نه ښکاري اوس یې د کور په دیوالونو لولکی نه ښکاري مالک خبر کې چې جانان خو چرته تللی نه دی که په ټول کلي کې دی وس په چا ونه رسي نو که په ټول کلي کې دی وس په چا ونه رسي نو د دې عجز سړي ګریوان خو چرته تللی نه دی منیر منیر خبره دا شعر خو یو زر کره ته بي ووایه مړه که په ټول کلي کې دی وس په چا ونه رسي نو د دې عجز سړي ګریوان خو چرته تللی نه دی ډېر ښه دی جي ډېره زیاته مننه اختر ایوب صاحب ستاسو د راتګ ستاسو دومره مصروفیات تاسو ډېر خو غږ لرئ موږ ته وخت په وخت خوندونه هم اخیستي دي خو دا خبرې تاسو دلته راغلي یعنې موږ له نه دي په کار دا چې موږ هلته در شو او ستاسو نه کلامونه واورو ډېره زیاته مننه ستاسو ترنم هغه تعریفونه هلته کوو ډېره زیاته مننه کوم هېڅ دغه ستاسو مینه ده او ستاسو تر مینې دا هېځ یې پورې راورسېدمه خپل پروګرام راغونډومه اخره کې خپل ینګ کول ته هر زه چې چا له چا سره هم په هر مکتب فکر ملګرو سره میسج کوم نو په ایمان درته یم د زړه خبره درته کوم د دې نوي کول لا سره ډېر زیات غمي د دې همزول را سره ډېر غمي یو لعنت راوتې دی هغې ته آیس وایي زما نوي کول په هغې کې اړم دی زما نوي کول د موبایل له لاسه خوار شو ادب طرف ته نه راځي د ادب محفلونه خراب شو اجرې لاړې شاړ شاړ پاتې شوې هغه مشران نشته چې موږ به ورسره ناست وو ناستې به هم کوو وخت په وخت پتې د سهار کتو ځای شانتې خلک به ناست وو موږ به ته زده کړه کوله بېشکه او د خپل فن په حواله سره خپل شاعران ملګرو ته میسج یو شاړ شانتې ورکې جي نو ولا چې پیغامونه خو د پوهانو کار دی موږ بس زموږ پیغام بسي خو زما خویندې میانې چې کومې په کورونو کې دي نو پلارانو له پکار دی چې د خپلو لوڼو د بالغ سر ولټوي د خپل زلمو زامنو د بالغ سر ولټوي چې دې لاندې سیګرټ پراته دي نسوار پراته دي که موږ بار برید تا وخو په اوږه باندې هم څادره چولي او شملم کږه کړې چې موږ پښتانه یو او سبا زموږ په کور کې داسې یو کار وشي بیا معاشره موږ ته پیغور کوي نو د هغې نه مخکې ته وګوره که ستا په کور کې د زنانو سره پټ موبایل وي چې د دې چارجر چېرته پروت دی دا موبایل چارج کیږي چېرته دا موبایل استعمالیږي کم ټایم کې که بیا وروسته افسوس کوي او ګوتې مروړې څوک درته پیغور کوي او په هغه پیغور باندې خدای مکه خدای مکه زما خور زما لور بیا ته ولي د هغې نه مخکې د هغې د بالغ سر لټوه نزوي په بیټک کې د بالغ سر لټوه دراز لټوه چې په دراز کې دا چر څو سرګټ د چا دي که زموږ مشران نشي هر څوک کوي موږ خو شکر الحمدلله زه خو چیم تر خانه څښم زه دومره مینهناک سړی یم چې سرګټ نسوار د دې نه هر څه شکر دی الله ساتلی یم الحمدلله مور مې داسې تربیت کړی چې چی لږه ترخه وي هغه هم زه نشم څښلی نشه ته په خپله شکر نه کوم خو که دا کوم مشران نشي کوي په کور کې سرګټ مسکې یا په کور کې تش سرګټ یا ډبې غورول د دې نه دغه نوی کول چې کوم دی هغې قیاس اخلي دا ټیک وایي جي موږ په کور کې ناست وو ماشوم ته ورشو ته ووایه چې عجز کور نشته ټیک او ماشوم ته مونږ دروغ مه وایه نه ماشوم و چې ته خو دا ووي دا خو یو ښه کار دا کاکا مې وي پلار مې وي دا به سبا زم دا خو یو ښه کار دی نو که ته سرګټ راکاږي او ماشوم ولي نه وایي دا به ښه کار دی ځکه چې پلار مې سکي پلار خو ماته ښه لار ښي بده خو به نه ښي نو مهرباني وکړئ
او خپل پښتو ژبې سره ډېره مینه وکړه، ځکه چا چې پښتو سره مینه کړې ده، پښتو هغه سره مینه کړې ده. بالکل. ځکه چې اندیش بابا وایي چې پسه د مروره چېرته تللې ده پښتو، نو ولې په دې ښار کې داسې غلې ده پښتو. واه واه ډېر ښه یار. نه نورم د نورې نغارې د آزادې زما چې پکې بند په بند تړلې ده پښتو. هم اورو هم یې وایو، نه یې لولو نه یې لیکو، مونږ څه په ناشنا ډول منلې ده پښتو. مونږ د اکثر ملګري د پښتو لیکل نه شم کولی، یقینا که چې زه ډېر خفه شم خو څه نه شم ویلی، چا ته هم څه نه شي ویلی، ځکه چې خلک وایي انګلیش ژبې ترقي کړې ده، انګریزی او اردو. مونږ په دغه خوشحاله یو، خدای دې نوره ترقي مو ورکړي، خو چې مونږ پښتو له کار وکړو کېدای شي چې زموږ ژبه همداسې یو ځای ته ورسې چې خلک بیا په هغې کې تعلیمونه کوي. نو دغه معمولي غونډې خبرې زما دغه وړه خوله او دا ډېرې غټې خبرې دا په ډېر څه منظور کړي. ایوب صاحب ډېره زیاته مننه کوم ستاسو، یو جهان مننه کوم. نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپل ژبه هیرول بې کمالي ده. قدرمنو، د هغوی د دغه دومره ګټورو خبرو نه پس نه غواړم چې خپلې خبرې پکې ایډ کړم، خو دغه یو څو خبرې به وکړم چې مینه وکړي، ژوند وکړي، ژوند ښکلی دی. او هغه ملګري که د سوشل میډیا د لارې کار کوي، هر پلیټفارم باندې چې هغه کار کوي، کوشش وکړي چې د خپلې ژبې د خپلې پښتونوالۍ ډېر زیات خیال وساتي. داسې نه ده چې زموږ بهر هیوادونو کې زموږ پښتو ژبه یا زموږ خیبر پښتونخوا سرچ کیږي او هغه په نورو نورو الفاظو په نورو نورو خبرو باندې بیا مونږه یادیږو. نو مونږه داسې نه یو، مونږ پښتانه امن پسند یو، مونږ پښتانه مذهب پرست قوم یو، نو مونږ په ښو نومونو باندې یادېدل پکار دي. یو جهان مننه یو ځل بیا ستاسو کومه، خوشحاله شي آباد راته اوسېږي. تر بل پروګرام پورې ما اختر ایوب لرا کې اجازت د لوی الله پامان. پاکستان زنده باد.